مشبسه وي غپېدلو اوس صحابه ته غپېږ دوه کاله مخکې ما مخکې ویلي وو انور شاه دا صدر ور دا غپېدلی و حضرت امیر معاویه رضی الله عنه بارش یزید پلیت تا یزید صحابي نه دا نه یزید سره موږ چې کار ستا یزید هغه کار کړی دی چې مسلماني کار نه ده اته لعنتي چوک وای وای دی ورته چې هر چوک چې ورته وای موږ کار نسته ورسره خو حضرت امیر معاویه د رسول الله صحابي دا نبی کی ایک ہی سزا نبی کی ایک ہی سزا کہ حضرت امیر معاویہ پس چوک جگہ جگہ بحرامی اب اخبار بحرامی سلائی دچی عزت دا دچی احترام دا چدائے حضرت امیر معاویہ پس جگہ دور عاشقان دے رسول اللہ سلو گستاخ خلاڑ ہوئے تا چاچی غیرت نو پیر چا ملاج رزبی سے اگر مشکو جیلو چے باندو مشکو دا عذر پیش کولا سے چے وینی اولا وائے چونو جیلو تا 22 کروڑ مسلمانانو اس چیرے تلائے حضرت قاضی لمدین قاضی ممتاز قاضی خوئے پانسی کرے التا خوئی عشق نو چاول دور دے رسول اللہ عاشقان جوڑست دور حضرت علی والا عاشقان چے حضرت امیر معاویہ تر جگہ دلتے دوکہ سانو لانجائی درہم کسور جگہ دائی نسی منچ اور ترچی گئے دے حضور صحابہ منچ خبروں باندھے رکھے دادے کتابوں چی لکھنی دی جو حضور علیہ السلام صحابوں کو منچ چھ خبر راغلی دی پاکبانی امتی اعتراض کی یا پر جگہ لی دا حرام دور پارا ہوئے اخو سر پٹور سر خدای پاک جنت وعدہ کڑے دا اخو خدای پاک کوئی زر دو رازیس نا دو لما رازی دی بائی تا میں پین لسمے صدے والیو دو ٹکی سبق نہیں ویلائے بس چے لاسی چوک لسرل کسے لاس چپ کی بس بیا گنا بات دائی نور توری شوری کی کتابوں چی دین پروت نہ دا ہر شای مرتبہ بیان کری نہ دی حضور علیہ السلام یو صحابی سر اچھا دو ربو کو سی آگ گمراہ دا بے دین دا بے لار سرائے دو کال مخچ دائر اور دائی لکلی دی پہ کتابوں چی فتاوچ چی حضرت امیر معاویہ پس چوک جگیر جی آئے دو زخص پائے دوائی مجھے ہیچ چاہتا نہ گورو نہ پلات تا گورو نہ پیر تا گورو نہ ملا تا گورو چے چاہتا عزتو نہ مندری دی رسول اللہ لمکہ مندری نن دو چور جے مخچے خلیفہ جوڑ کڑا دے جہان پلیت پائی نتبا نہ قرآن مجید صحیح ورسی نبدتا حدیث ورسی حاجی امید اللہ امیر خلیفہ اگا کا پیش یہ حضرت امیر معاویہ پرشان جستر کا پیش خکم بے کا پیش لرے سو خدای تے گور داسی پیران کا مور نس دور کیر خپل دین ونچو خدای و رسول ونچو صحابہ ونچو دا ماڑس نہ ماڑو دا فارسی سے کر لگے ماڑ دی کپلار نکانوے دین کڑائی اگا تم السلام دا وہ اپنے اس کی چکڑائی اگو با ہر شای پریشی او ذکری الہی بے کڑائی اور دو ماڑس لے اس مستی کا بھی دو اگے امت داسی فتنوں چھے ولی اچھاو ولی داسی خبری امت نہ رچاو جائے گا امت پر پیاری نہ کرتا تحریک لبیک یا رسول اللہ ہر زمانے چاہو ہر وقت چے دفاع دین پارا اولاد ابدار دلتے یو پیر جاگے دائے پرنوے لبیک صرف نعرے دی نعرے نہ دی بچہ مجھا ووٹ پر کڑا دا مجھا نوٹ پر کڑا دا تاسو پہ خانانانو خرچے اٹھو اور مجھا رسول اللہ دین پارا اولاد لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 آج کلا نے دا سکڑا واقلی سکڑا دے واقلی بے یار مددگار دے ور واچے قبر تا بیا بدی پیری پتہ وہ لگیا ملا تو پتہ وہ لگیا ملا کی پتہ بدی وہ لگیا خیال کو دا سے ہر چاپ سے ما پرے یو موڑا پرے لیانو چ چیرتا اوری جیوینو بیا تاسو پرے جو چیرتا روشا وینو بیا پرے جو چیرتا مڑے وینو بیا تاسو پسے پرے جو خدا رسول تو گورو چ اڑ گیا تو جی نہیں ہو دو صحابہ تک پیر جو تو بے لنگر تورجے سننو آئے چکم یو غپیر دی کاغان ورشادا کاغی عمید اللہ دا کا ٹول دے دو زخص پی دی بالکل جگڑے تا تیار ہوا جنگ تا تیار ہوا ہر چیز تیار ہوا لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک
شکر ادا کو شکریہ ادا کو کروڑاو دعاګانې ورته کوو چې خدای پاک دې تا ته جنت الفردوس درکړي چې تا موږ دنیا دارو نه خلاص کړو او دنیا دارو پیرانو ملګانو نه دې خلاص کړو دې نه غټه بادشاهي لا بله کومه دا پیران ژغېږي وایي لبیک یو نارې دي او یو بیا نور کار د نور کار دی څه شی درویشه وه یو طرف ته خانانانو سره دلته ټچېنو بل طرف ته موږ تاسو لاس ټپ کړو لاس یو خو ول نه کو چپچا رسول الله پر جیلو ته واچېدل هغه ول نه کو چپچا حوالاتو ته واچېدل هغه ول نه کو چپچا نن پورې پرچې په کټ او مقدمو کې ایثار دي تراله په پلار نکاح باندې چین استلو تیار خبره مشرک نے علم نستا جہالت نہ ڈک بھائی تس لبیک پہ نارو نے دیا مخش نارے میں صرف اس نارے نے دی کردار پر سردا اس پہ دیو بندیان منی چل لبیک پہ حضور غلامان ٹولو من لے لبیک چی کردار لوجہ نے من لے چی وشنا پشان دی راغلی تاسو کو آگا خلق دیشا خانانانو سردلت چینو اور سودامو اسی اموش تکروڑا ہوا فرسلی دی باوجود دې چې موږ هیڅ شای نه لرو خو بیا د خدای په فضل سره موږ سودا نه ده سره اوس دا لکه چې جنرال ورسیټو 20 लाख آفر وسلای موږ 20 लाख آفر ما بل دا چلو ول کړه وکنه چې په مخته ور کړی چې ادرا ولای مو چې موږ راوړې وي او تاسو ته مو تور سپین جوړ کړی و دور ملګان ته خوشل طریقې ورځي کنه او نه دا موږ سودا کړې او نه کوو نن سلیم خان کا کرے بار بار لڑی سے چینے جو سراو چا خبر کہو مجھے پرواد ساتو چا تچو کیا لکہ چا مجھے رسول اللہ صفتو نہ کہو مجھے ندہ پکار وزارت مجھے ندہ پکار حکومت مجھے چکو حکومت وارو دی دین مصطفیٰ والوارو چاگا بماو تاپا رہیو برابر آدانی دا چیز باغا چا بیا بنگلے جوڑے کہو سبا پچی جائدادو نوا او تبا دقا سی پاتس دو خلق پا خبرو مجو دا اوس بالکل په غدي سره وشویدل دا اوس نه پیاږي چې موږ عشق او عشق ټوکو خبرې دي لبیک یا رسول الله نارې چې موږ لګو موږ کردار د ور سره او تاسو چا نارې ټول عمر کولې چې غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے دربار میں بھی ادا کټول مزکه پارا تربور پارا پیسے پارا ہر سخت تولاڑ او تیار ہے اور دے حضور علیہ السلام عزت خبرہ صحابہ عزت خبرہ رہا سی بس بیادل تتا ایمان کمزور ہے سی اشتلاع سی والوزی اشتکی کول آسان دی اور پاگے باندھ پورا کے دل آئے دی یو نمکار در رزمی سیاق بند سڑے تاسی درشکارہ کی دخکردار والچوک چی رزمی سیاق تم ادا کرائے پس ابھی مجھا منو بیا دا در تمہیں صحابہ بارے چھے آج کم بکواسات کیجی مجھے دے ہر لحاظ باندھے اور ہر سٹیج باندھے مخالفت کرو اور ردے کرو مجھ بغیرت پکو پسابہ باندھے حضور علیہ السلام فرمائی کہ حضرت ابوبکر صدیق پا آواز لہجے چھ مغاڑے چھ ماتا آواز رہا ہے اور چھے ویلا فَإِنَّ رَبَّكَ يُصَلِّي ودرے محبوبہ خدای پاک وار و چوائی رب ذوالجلال پر صفت بیان والے سبحانی سبحانی زپاک ذات یا زپاک ذات سبقت رحمتی علی قدبی یوم رحمت دا یوم غضب دا رحمت میں ڈیر دا رحمت میں ڈیر دا بیا وی مات پاس نواز را لے ادنو یا خیر البریہ اے پٹولو مخلوقات چی بہترین لرنیز دوستا یا احمدو اے احمد ادنو یا محمد اے محبوب ارنیز دوستا فادنانی ربی رب ذوالجلال زبارگاہ تورنیز دوستنا آقا علیہ السلام ویز رب ذوالجلال تورنیز دوستنا راز و نیاز خبر وصلے 90,000 ہوئی راز و نیاز خبر وصلے چبیا صحابہ و نراغلی دی خبرے بابو یو دادا چو حضور علیہ السلام تا المنجو توفہ ملا اس حضور علیہ السلام تا المنجو توفہ ملا اس حضرت عبداللہ ابن عمر فرمائی وار وہ ویل منجونا پینجوس وہ
او دا ضروری لمبدا چې کوم غسل ورته وایو موږ دا بده وو یار کوله وو یار حکم وو او چې میتازه ولګي په کپڑے باندې اوس خو چې یو یار منځه وسی صفاسی دی وو یار حکم وو چې وو یار منځه پس په صفا کې ځکه چې مخ چې امتو چې ډیر سخت حکمونه وو فرمای لم یزل صلی الله علیه وسلم یسأل ربه حضور علیہ السلام فرمای ضرب تلگیا سوال میں کولا ہے یا اللہ مہربانی حکم امت مان کمزور ہے دا امت مان مہربانی حکم دور میں سوال کولا ہے چی پنجوس نہ پنجس للمنجو نا غسل وہ ویار نہ یہ ویار ترال ہے منجل دے کپڑے پلیتے وہ ویار نہ یہ ویار ترال ہے موسیٰ علیہ السلام پڑھتے رہے یا رسول اللہ بیائے ویار ورس وہی موسیٰ علیہ السلام تو دیر دعا کہ حضور علیہ السلام فرمائی تاثر دیر شیگڑا کڑے دوائی سفارشی کڑی دی تاسوال بار بار ماتا یا رسول اللہ ورس بیا ورس کچھ پینجا پاتستو بیا کرے چھے بیا ورس چلر نور کام کی طرف حضور علیہ السلام فرمائی ماورتے چوز کو شرمیر رکھ دائے پاک چھ ورکڑے میں توفہ دا واپس کئے کچھ بس دقا پینجا خود کئی کن 24 گھنٹو چھ با پینجل منجونا نہ کئی و بیا آواز پسے وصلہ ہے یا اے محبوب علیہ السلام منجونا مو پینجکڑ کو ثواب پہ 50 پر اٹھتا ملا ثواب پہ 50 والی ثواب انہیں تک کم کڑا ہے اور فرمائی حضور علیہ السلام فرمائی مادہ سے محلات ولیدل شہرون میں ولیدل فرشتوں نے ڈکو جو خدای پاک سنائے بیانا والا دا بے اور سرے بیرا اللہم اغفر لمن شہد الجمعہ فرشتوں وی دعوازون رات دے سوال کرے یا اللہ حضور حق امتی و بخشے چی جمیل مانجد جی اللہم اغفر لمن اغتسل یوم الجمعہ یا اللہ حق امتی و بخشے چا جمیل پورا جل مانج پارا غسل کے لمبدا کبھی دے فرشتوں دعا گانے ہوئے لہذا مشتبکار دا چی جمعہ مبارک و رج باندے بس شپٹ رج دی روزی وہ گٹلا جمعہ ورج رالا بیائی من اکڑائے نہیں ہے کم از کم جمعہ تیاری خوک نکان کٹ کا حضور فرمائی کتابوں چی لکلی دی چی جمعہ ورج باندے چوک نکان کٹ کے 70 آفتوں نا مصیبتوں نا بیماروں نا بے خدای وصال بیا بیشتان دے بدن صفا کا کم ضروری دی بیا ولم بیرا بیا کپڑے صفا واغندا تیل و لگوا خوشبوئی تر سر وی لگوا اور پا درود و سلام سر روان سر حضور فرمائی پورج دی جمعہ ماں باندے دیر درود شریف ہوئے تاسو درود شریف پیش کیے جماعت ناقال صلاة والسلام دی معراج شریف کو دیر خبری دی آٹول نکی جی حاضرینوں خدایو چو خبری دی حضور علیہ السلام ماں در تارس کڑے او آقا علیہ السلام فرمائی کہ پا اگش پی باندے ماں دیر عجائب بولی دل ز جنت تلانو دی جنت چوکیدار رضوان نام دا کہ مجھے عزبے چھ رضوان بھائی رضوان میں بولی دائے فلما رآنی وی چھ زی بولی دا دیر خوشحال ہستے ہیں ماتے خوش آمدید ویلا مرحبائر تو ویلا پا خیر رالے ہے محبوبہ وَأَدْخَلَنِي الْجَنَّةِ وَزِي جنت تبوت حضور علیہ السلام فرمائی وَأَرَانِي فِيهَا مِنَ الْعَجَائِبِ اور خدای پاک چکم وعدے کڑی دی ما امت سرا اور خپلو نیکو بندگان سرا غٹول عجائب ما ترشکارک آداسی دی چنہ چاستر کو دنیا چی دلی دی ہوئی اور چار بھی دلی دیا غشیا وَرَأَيْتُ فِيهَا دَرَجَاتِ أَصْحَابِي حضور علیہ السلام فرمائی ماں پا جنت چخپل صحابہ و مرتبی ولی دے حضور خیال تا مرتبی ولی دے پا جنت چاہو دلتا پمزکی باندے ناسی و کس پس رغیر جو حضور تا دا خوی دے شیعگان مشندہ اور دا پیران وار و دال ایران نا پیسا لی رضوی سے آپ فرمائل چھ دن خلاف چوک رغیر جی بے گورا شاعت با پیسا ہی پسے ہوئی آخو استعمالی دا کا پیسا دیر ستمورا پا نام باندے بریلیانو پا سنیانو نام باندے و پیرانو پا نام باندے فنڈنگ ورطا کیش ذکر رکھے جی پسے دورا عشق دے حضرت علی والتا چرا لے چے حضرت امیر معاویت دلا سوا چاوے دیتا مینہ ویلے کیش جی حضور علیہ السلام فرمائی اوے خلق ما صحابہ پا بارے چے خدای نو ڈار سوائی
خدای نه وډار سوای او چې چوک مینا ور سره کوي حضور فرمای دې لوجه به کوي چې ما صحابه دي او چې چوک دشمنی ور سره کوي هغه اول ما دشمن د حضور فرمای او بیا فرمای ما صحابه وغه شان دا چې یو موټای چلور سیره ور بسې خدای په لارې چې ور کړي او صحابو نه بعد چې کوم راځي که تابعینو نه راغله تر نن پورې نن نه تر قیامت پورې چې چوره لوی بزرګي چوره لوی عالمي او امامي حضور فرمایي چې ما صحابو چلور سیره ور بسې خدای په لارې چې ور کړي یا دو سیره او بل کس شاته راځي ما صحابي نه او هغه د احد غره ورسته زر خدای په لارې چې ور کړي او ثواب چې او مرتبه چې ما صحابي ته نصیب ده امت ته دو شان او شول پکار دي کدو خلاف لګدل پکار اخو عجیبه خبره رو باسله فتنه دي فتنه حضور علیہ الصلوۃ والسلام چې فرمای و چې کله لاړ جنت ته ما نهرونه پچی ولیدل چشمه می پچی ولیدې وسمعت فيها صوتا یو आवाज می وار می ده راجی آمنا برب العالمین آمنا برب العالمین موږ په رب العالمین باندې ایمان دا موږ په موسی رب باندې ایمان دا ما ورته اے رضوان دا چوک دي چې دا आवाजونه کوي وی چې اے محبوبا دا فرعون چې کوم جادوګر را جمع کړي وو او بیا خدای ایمان ورکړای هغه تا دا هغه دي چې هغه راسي دوه کلمې وای دوه کلمات روان دي او بیا وای چې مختتنا بیا یو आवाज می وارد لبیک اللهم لبیک ویلای امارت اے رضوان دای چا آوازونه دی چوک لگیا دی قال ارواح الحجاج دای دی حاجیان والارواح دی چا حج کڑا دا ټیم راس لبیک ناری دی بیا چې مختلان بیا می الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر ار بدای دای چا آوازونه دی هؤلاء الغزات اے محبوبہ دای تا امت مجاهدین آوازونه فسمعت التسبیح بیا می د خدای صفاتونه وار بدل دا چوک لګیا دي و اے محبوب علیہ السلام هؤلاء الانبیاء دا نبیان لګیا دي د خدای پاک صفات کوي ثنا کوي ورأيت قصور الصالحین او چې چور ما امت نیکان خلق دی ولیان دی اول محلات میں ولید حضور علیہ السلام ثم بلغت الى سدرۃ المنتہى اقال صلوات والسلام فرمائی و چې کله سدرۃ المنتہى جبریل علیہ السلام پات اسلائے او زمختلان اور رب کریم طرف نمات آوازونه کیجی محبوبا رنزدوسا وما من مرت ادنو من ربی اللہ قدی علی فیہا حاجتا او چې یو آواز پکې ده او زبا ورنزدو کې ده رب ذوالجلال بم یو سوال قبول کړه او چې ته غواړه او زبا قبلهم رب ذوالجلال فرمای ثم وقفت بیا ز یو مقام باندې ودرې فقطرت على لسان قطره بیا می په زبی مبارک باندې وقطره واچدا یو ساج کې ارواچ دی ولګبین نه زیات خوش لواور نه زیات سوړو فعلمت علم الاولین والآخرین بیا چې چسلی وا ول ورجنا او چبکیږي تر قیامت پورې هغه ټول علم ما سینې تر اله موږ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اولین و آخرین علم دا ورته هر شي ول چې مې دنیا جوړه سره دا تر کله پورې وای بیا وای دا شرک ته او بي وقوفه دا خو بیا تا دا مطلب دا چې خدای ول علم دور اصله خدای ول علم بیا تا دور وګڼل چې بس اولین و آخرین ول علم دا خدا خدای پاک شان نه د پیژندلای اولین و آخرین خو یو حد لري دنیا جوړه سره دا یو حد لري او چې ختمېږي یو حد دا او محدود علم رب ول نسی کېدای رب ول علم چې دا غلا محدود دا هغه هیڅ حد نستا او انتهای نستا او جناب رسول الله ول کې علم اولین او آخرین سی بیا دې الله تعالی په علم په مخ کې محدود علم دا دای ورکړای دا کوئی کتابو چې لیکلي دي چې چورا اولیاء علم دا هغه دې نبیانو علم په مخ چې داسې دا لکه د سمندر نه یو ساج کوي او بیا ټول یو لکچنې زره نبیانو علم شریف د پاک رسول الله علم مبارک په مخ چې داسې دا لکه سمندر په مخ چې یو ساج کوي
او بیا د حضور علیه الصلاۃ والسلام علم شریف د خدای پاک علم شریف په مخ کې داسې ده لکه سمندر یو ساج کوي. اول د خدای شان پیژندل پکار دي، پس بیا جناب رسول الله شان به پیژني. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی فعلمت علم الاولین والآخرین، چې هغه قطره مې په ژبې مبارکې واچېده. یو حدیث چې داسې راځي چې خدای پاک خپل لاس مبارک چې څرنګه د شان دا دست قدرت ما په جو من چې چیشلای چې ما سوړواله زړه چې محسوس کړای سینې چې بیا اولین آخرین علم. وقال لي یا محمد، او بیا دار تو ویلای محبوبا قد جعلت الاسلام حلوا فی قلوب امتک. اے محبوبا دا فیصله مې وکړه دا اسلام میں مومنانو د تا امتیانو پزړو چې محبوب کړای او خور میں کړای ورتا او کفر میں دو پار تریخ کړای او ناپسندیدہ میں کړای نه به خوشوي. اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام حتی ابغضوه کټوله دنیا ورته مخالفه سی او ټوله دنیا دولتونه ورته مختوا چیږي چې ما چاته ایمان لیکلا ده محبوبه هغه بکلا ایمان لبانه دي. او دا مثال صحابه کرام مخ راغله ده چې صحابه کرامو چې حضرت عبدالله بن حذافه سهمی رضی الله تعالی عنہ تا یو عیسائی بادشاہ ونیولای ډیر حسین او جمیل و او ورته لر واړې موږ ته عیسائیت تر واړې را ویناړې را وې نیمه بادشاہی درکوم روم ول بادشاہ نیمه بادشاہی درکوم واړې را اسلام پریړدا حضور علیہ الصلوۃ والسلام لارا پریړدا ملګرتیا عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ دغه د رسول الله ول نن دنیا دار باندې په لک روپے خرچي او پلستک دا پیران چې دو سره دریږي آیا دو چې کرامت ورشکار کړه دا خانانو دا سیاسی خلک کرامت ورشکارې ک علم ورشکارې کی ک بزرګي ورشکارې او صرف دا پیسې ورشکارې کی کان کلس لکه قیمتي ک شل لکه قیمت دو قیمت ولګي کہ یو وزارت قیمت تو وزارت قیمت کا دوال آپ پوئی سی پچھ بس دور قیمت تو مکڑائے حضور صحابہ چ سبق را کڑائے دا آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحابی تو ورتا نیمہ بادشاہی واخلا حضرت عبداللہ بن حذافہ سامی چ ورتوائی چ دا ټول بادشاہی را کے روم والا او بیا دور بادشاہی پسرا کے او بیا ټول عرب بادشاہی پسرا کے ما دې په خدای ذات قسمی یو ستر کو رب و رب رسول اللہ نے مخنواڑو رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک. قرآن مجید سے خدا پاک فرمائی ما جعل اللہ فی قلبی ما جعل اللہ رجل ما جعل اللہ قلبین فی جوفی. خدا پاک فرمائی ما پسینو چی یو زڑی شاید دو میں دیش رزوی سے اب فرمائل دانسی کے دا چی یو زڑی دے سیاسی ساتھ یو دے مذہبی ساتھ تاموش کو چی دین آواز چکڑا ہے اس دو تا لبیک ناری چی سیاست چکاری و تاجدار ختم نبوت چی دو تا سیاست چکاری. رزوی سے فرمائی خیر دتی سیاسی وگنا بیا وکا بیا با فائدہ در کی بیا با فائدہ در کی ذکر چی نام مبارک ہوئے رسول اللہ والا خلق فرعون شجا وکن موسیٰ علیہ السلام بکسی چے بند و صندوق چے رائے اڑائے فرعون کو نارینا اولاد نو لورے وائی واقعی بان دا سی بیماری و چی علاج نکے دا تفسیر چی لکلی چے موسیٰ علیہ السلام کم صندوق چے مور بند کڑا ہو او وہ راوڑا ورتا فرعون والا شجا مومنہ وا آسیہ بی بی اور دور فرعون ظالم و دور تکلیف چے پمزکی بیچل مولا پگر میں او بیا میخونه په سر واخیستل په لاسوب شوی میخونه وروار او بیا پاس نه غټه تیږه پر اچول ورته لاړیږي کنه ایمان نو دې قرآن مجید چې ذکر د خدای پاک فرمایي بیا دې سوال وکړای چې یا الله د ظالم نه مخلاص کې او ما ایمان بچ کې رب کریم محبوب علیہ السلام فرمایي چې کله تیږه پر اچولا دې هغه درد نکړای ما روح مخ نه لاړای او خدای پاک په زمدینه باندې ته جنت چې مقام ورشکارا کړ. کله موسی علیہ السلام هغه صندوق چې راوړل کړ دی فوجانو ته ورته خپل سپیان ته ورته د اخلاص اله گیاس د پستډیا لاس ته صندوق نه خلاص ده
آسیه بی بی چې ورنږدې سته که نه او لاس یې ورغلی صندوق خلاص فرعون لور وه اولاد یې نه و نارینه اولاد یې نه و هغه لور یې بیماره وه چې په چې ویې کتلی ماشوم په چې پروت ته ډېر کښلی هغه لور یې واخیستی ډېر واخیستی ښځې او هغه لاړه مبارکه په دې لور باندې واچېده هغې نه خدای پاک هغې بیماري ښه کړه او بیا فرعون خو چې خوب لیدلی و چې یو کس په پیدا کېږي او بیا برستریږي او ما تخت په الټه کوي بادشاهي به مې ختموي ځکه یې زراو ماشومانان 70,000 پورې ماشومانان یې مړه کړي وو بیبي چې ورته وایي دا زه شان د حضور علیه السلام تر شوم چې نن موږ دنیا دوره خطا کړي یو چې خپل نبي ته مو نه ور پرېږدی دا مو جرم ده که نه بل مو څه جرم ده دو نورو به ټولو چې کړي یا به چانه مځکې نیولي یا به چانه پیسې والي یا به چوک په تاڼې باندې تنګ کړی یا به په کچاریو باندې تنګ کړی موږ خو چا کور نه دړم کړی او بیا پرون وایو لبیک بلې صرف ناری دي که نه صرف ناری نه دي بچیا ته څه پته ده دلته مو غټ غټ برزان را واچول ته وایې صرف ناری دي ته پته خو یې وکړه دړدونه یې چوره دي لکاو روپۍ ولګولې او فیل پراته دي تا ته څه پته ده پیره ته راغلې دلته غږېږې چې عشق دا صرف دا لبیک خو یو نارې دي که نه یو کار کول دي کار سلی ده دلته انشاءالله ولس او ته ودرېږه پیره بیا به وګورو یا رسول الله لبیک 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 یا رسول الله لبیک لبیک آدم آسیه بیبي چې ولیده موسی علیه السلام فرعون خو ظالم و په ډارېده هغه چې دا به شهید کي نو ورته وایي قرة عین لی ولک ورته وایي زوی مو نسته منده مو کړی ماشوم قرة عین لی ولک ستر به یې کو ما سترګو سوړوالی به یې تا سترګې به په سړې فرعون خو یې خپلې بادشاهي لالچ و او ورته وایي تا سترګو سوړوالی به یې ما نه ده ورته حضور علیه السلام څه فرمایي وایي چې څرنګه آسیې بي بي ویله قرة عین لی ولک ما سترګو سوړوالی ده ځکه خو پېژندی نه چې د خدای نبي به ده ما سترګو سوړوالی ده که چیرې فرعون ویلي چې ما سترګو سوړوالی ده یا به مې سترګې په خوږې سي او سړې سي حضور فرمایي دا 400 کاله فرعون چې کفر کړی و دا به خدای ور معاف کړی او خدایي دعوه یې کړې وه دا به خدای ور معاف کړې وه وایي که دوره ویلي بیا چې ما حالانکې پته خو نه مه ورته چې نبي ده او موږ یې پېژنو چې موږ پاک نبي آخر الزمان نبي ده او اوس نام مبارک اذان چې اخیستلی کېږي او موږ دلته ګوتې چېږدو او بیا یې په سترګو چېږدو دا وایو چې قرة عیني بک یا رسول الله یا رسول الله موږ سترګې په تا مبارک نام سره سړېږي چې پنځه وخته او لس کس ویاري موږ دا ګوتې چپ کوو او پېژنو چې نبي مو ده آخر الزمان نبي ده د خدای محبوب ده که به دغه امت ته خدای څومره شان ده حاضرینو د حضور علیه السلام شان ډیر لوی ده هیڅوک یې نشي بیانولی او یې سر ته رسولی شي خو دا ده چې موږ خوش قسمتي ده چې موږ کېناستلو او موږ رالو دلته او موږ د حضور او د خدای پاک او د خدای پاک محبوب او د صحابه کرامو صفتونه وکړل دا موږ لپاره خوش نصیبي ده خوش قسمتي ده موږ تاسو ته په سختې باندې ووایو خو هغه سخته چې شاید موږ کوم داسې نقصان بل سلی د ذات هغې دا نه ده مقصد چې موږ چاته ذاتي دشمني زړه چې ساتلی ده دا مقصد ده چې دین مصطفی چې موږ ته خدای نعمت راکړی ده دا خو د دنیا پیسو باندې او په د چند ورځې باندې موږ ناک کوو یوسف علیه السلام پلار نه 20 کاله بېدره کو 20 کاله بېدره کو حتی چې ویې ځړل هغه دیدې پسې لاړی یعقوب علیه السلام چې کله ستر زوی ورته رالی ورته یوسف علیه السلام مومنده کړی وایي چېرته ده وایي مصر ټوله بادشاهي ته لاندې ده ورته په تخت مصر باندې ناسته پلار مبارک ورته وایي دا یې مر شوه په تخت مصر ناسته دا ته ووایه ما نه خو ماشوم تلی او کوم دین باندې ده ورته وایي دین خو یې هغه تاول ده او پلارانو نکانو ولې ده ورته شکر دی یا رب چې په هغه دین باندې مې بچای مینده کړی
یا چې کله میلاو د سره بیا یوسف علیه السلام ته وایي چې بابا تا ته خو پته وه چې که دلته موږ نکو میندو قیامت کې خو به ضرور میندو سره بیا بابا تا ولې دومره زړل ما پسې چې دا سترګو بینایي دې لاړه او دید دې لاړه یعقوب علیه السلام ورته وایي چې بچیا ما ته دا پته و یقین مې و چې ته به میلاویږې ما سره قیامت چې ضرور خو ما سره ټول فکر تا دین ول و چې ما نه ماشوم تلای د چېرته په بل دین نه یې تلای اوس مې زړه سوړ سلای چې ته مې ولیدې په دغه دین باندې مې منده ټول هغه کتابو چې لیکلي دي وایي غمې دي خور کې غم غمې دي نست هما غم ها فروتر ازینست غمې دنیا مخور فرمائی غم دے دین وکا خپل ایمان فکر وکا دینا بل غٹ غم نستا چتے پا سر واقلے غمے دنیا مخور دنیا غم مکہ بوائی پا دے دنیا چکو بادشاہ بے غمن دا اول دور دیر غمونا دی ہر سڑای غم چے دا دنیا خوار چا پارا غم دا کہ دولت مند تا تا دیر غشکاری تا دنا کو پتاو رضوی صاحب بمشتا ویلا سبقو چلا ویلا ډیر تجربه مو واست ډیر ته به سړای وینه کاټن چې به یو گاډي چې و یو ډیر ته به جوړه دا ډیر خوشاله چې دا خو ویلا چې خپل روداد او خپل واقعیات او دردناکي کیسې درته شولې کې به بتوای چې خدای پاک په دې راضي چې دا کوم حال چې ډیر غمونه دي دنیا ور یو نه بلی بل نه بلی مشتبه کار چې موږ د دین غم نن موږ کلمه وایو نن موږ ځان ته مسلمان وایو موږ به دین والا ملګرتیا کوو